د کوهاټ په ساینس او ټکنالوژي پوهنتون کسټ کې دوه ورځنۍ د امن تر عنوان لاندې را جوړه شوې میله پای ته ورسېده. د زده کړیالانو اتحادیې لخوا په دغه میله کې یو شمېر بېلابېل ډول کلتوري او دودیزو خوړو نندارتونونه لګول شوي ول. دغه مهال د افغان زده کړیالانو هم د یو کلتوري نندارتون لګولی و. د دغه نندارتون تبیا کوونکی د محمد یعقوب په نوم یو افغان محصل وینا وه چې په لومړي ځل پوهنتون کې د افغان محصلونو ته د نندارتون اجازه ورکړی شوې وه. ہم زمان محمد یعقوب دے بیسیکلی افغانستان سره تعلق ساتم او په کوهاټ یونیورسٹی کې په ایم فیل سٹیٹسٹک ڈپارٹمنٹ کې ما د سیاپ بخش کې کوم دے ماسٹری کوما کتا سولی دل شی منګ په اول ځل په کوهاټ یونیورسٹی کې افغان محصلینو په حمایت باندې ته یو سٹال لگولې چې په دې کې منګ سره د افغان ثقافت سره تړلې هغه شیانې خودل شوې دي چې کوم پوخا استعمال شوې دي اوس استعمالي کې لکه زمون کلتوري جامې دي تاسو لیدل شی په همدسي چای کاوه د اجره لګی دلی پاغي کې موږ سره منګې ده رباب ته دا سنور د اجري چې کم تړلې ساز سامانونه دي اغم دل تم سره خدل په دغه کلنې مل کې د پښتون سټوډنټ فدریشن عمومي سیکرټر کمر بیٹانی وویل چې امن د پښتون سر لار خود بچا خان پر صفوا چې نن هم د امن تر عنوان لاندې دغه مل را جوړ شوې ده او دلتا چې کاست کې کومه مل را جوړ شوې ده د ثقافت نمائش د بارا د کلچر نمائش د بارا کومه مل را جوړ شوې ده دوه ورځنۍ میله را جوړه شوې ده په دې اړه موږ د پښتون سټوډنټ فدریشن لاړخه په دې میله کې خپل شرکت کړی دی او د بادشاہ خان بابا فلسفه د عدمي تشدد پرچار م کړی دی دلته ډیرو زده کوونکو موږ نه دغه پوښتنه وه دغه کوېسچنز وو چې تاسو په دې فلسفي سره ولې تړلې او تاسو د دې فلسفي پرچار ولې کوئ او د نن پښتون ته د دې فلسفي یا د نشنلیزم څه ضرورت دی نو دغه یو پیغام هم دی او دغه د هغوی د سوالونو ځواب هم وو چې څومره پښتون وطن ته نن د عدمي تشدد ضرورت دی هیڅ کلام نه وم د پوهنتون زده کوونکو په تړونو کولو سره دوه ورځنۍ د امن میله پای ته ورسوله. نعمت الله خان، وحدت نیوز، کوهاټ.